تر خپل مل د پاره سره غړي تاسو قرباني ورکړي خپل مل د پاره ماته وای کوم چې قرباني خې ما چې ورکړي مثلا خپل مل د پاره سره قرباني ورکړي دا سره کوم چې قرباني خې چې قرباني دی ورکړي چې قرباني طالبان څنګه قرباني ورکړي طالبان پاکستان لپاره قرباني ورکړي نو افغانانو لپاره خو نه ورکړي ګوره خبر اور الکوزي شرم نه دی شرم سره ګډو نه بچا وسی دی وکی تا په ملک امریکا ناسته تا ول د خپل ملک نه امریکا وباسا نو ته بیا بل ته خبرې کو بیا موږ ور چې واکې دي کو دی غیرتی دی تا ته په یوه نه دي ناسې ملا سلام ملا عبد السلام ضعیف دی پیژند ملا عبد السلام ضعیف شنه چې ورته چې شی او په درته نشته ته ورشه افغانستان ته ورشه چې تا بم ما تم بم دی ګل خانان لپاره اوس دا ز سوال در نه کوم ګوره والله ته تمم نه غور په ولا پټه هم نه والله غور تمم خلا دی او په خپل ته چیلنج را کړی زه تا نه دا سوال کوم چې ملا عبد الظیف سلام دی پیژند ملا عبد الظیف سلام ملا ملا عبد السلام ضعیف ته واقعي افغاني او نن ته غیرتی وای په وطن مینه او د وطن سره مینه کې تا افغانستان ته راشه ته یو میاشه یو وخت عالم ورګو او رزم هم په افغانستان کې په وخت کې مم په وخت کې مم ګل خان تبا کړی وسیم ګل تقول خان تبا کړی زه په افغانستان ته راځم افغانستان زما ملک د زما د سوال جواب راکړه ځکه کناډا کې ځکه یورپ کې تا غوندې د لنګمار بچی نه یم زه افغان یم زه لنګمار بچی نه یم قسم دې کړی شکل افغانان ته تللی اوس که شکل باندې خو ته سیده پنجاب یې که په شکل یې خو سیده پنجاب یې ته سوال سوال جواب راکړئ که قط تکم در باندې سوال جواب سوال جواب راکه چې دغه روانوار په شپږ میاشتو کې څلور سوه پښتانه ووژل ولې خلاصه تڼۍ ګرځي نه محکمه کېږي تا داس لیک ده په پاکستان کې خلاصه تڼۍ نه ګرځي هغه یې نیولی دی خو نظربند دی چېرته چېرته خلاصه نظربند ده څلور سوه کسانو کې دا نظربند ده دا بیا زار ته وایي زه د پاکستان پښتون یم دا د پاکستان په زوري کې بلا پسې کا عائشہ عافیہ صدیقی سوق وا عافیہ صدیقی ډاکټر وا خو استاد د باګرام نه وړي دا عافیہ صدیقی ډاکټر وا په باګرام کې څه کول چې باګرام نه وی وړل هغه خو استاد د افغانان لې لاجونه کول کنه استاد افغانستان طالبان لې لاجونه کول کنه دا دې نه وړي دا زمون د افغانستان طالبانو علاجونه کوله ولې زمون د اردو علاجونه نه کول چې طالبانو علاجونه کول اردو خدای له چې روس راغی روس ته ولاړ چې امریکا پرویز مشرف چې ویلې پرویز مشرف چې ویلې چې ما پیسو په بدل کې عافیہ صدیقی خرڅ کړل نه ستاسو د مازغه بند دي چې حساب دي سپورټ کوي ګوره دا خرڅولو خبرې وکړه خرڅولو خبرې بیا تاسو نه راو نه کته کې دا خرڅولو خبرې وکړه هغه دنیا ته معلومه ده چې خزي سوق خرڅي خرڅولو کې خبرې ترې شه دی خبرې ترشه چې د پاکستان وسول دومره قرضه کې ډوب ده قرضه کې ډوب ده هاو مخه دومره اغلب کې راغلي دي چې هغه لوټ کړه یې نو خامخه قرضه کې بډوب نه وسی عمران خان راغلي ان شاء الله دې به خځه غل سوګو چې دومره غل راغلي دا پیسې چیرې مصرف وکړي او ټول دا یورپ مالک ته وړي دي نو ته به ځان لا جایدادونه دا کړی دي خاډیر خ یعنی پاکستان کې غل موسیږي نو نو خدا سیاست دانان خطول غلی دی آفرین دیر خواه خبر دا بل آخیره نی پختن را کن منظور پختون سنگ یا شخصیت دا منظور پختون خیر آقا خو در ملک دشمن دی در در پاکستان دشمن دی منظور پختون خواه پاکستان تا تا صدر کردی دی تا بخپل ملی اردور سرمینه که پاکستان ما تا پاسپورت را کرده ما تا شناختی کار را کرده افرین قربان دوستانو دوستانو پاکستان ده تا پاسپورت ور کرده پاکستان ده تا شناختی کار ور کرده و پاکستان ده تا ور کرده ده یه جو پشتون لوگه یه جد دهشتگر لوگه دوی پا پاکستان که ده دهشتگر پا نامه یادی بود خزاوره که یعنی تا طالبان پا افغانستان که سپورت که چه ده دیر خک کارو نکی سعی ده حق کار که اولی نکی او هغه څنګه و چې مسعود چې وی وژه هغه بیت الله مسعود و که څه شی مسعود نومېده څوک دوستانو څه شی و هغه بیت الله مسعود و حکیم الله مسعود حکیم الله مسعود هغه څنګه و چې وی وژه یې هغه
هغه څنګه وو؟ هغه خو د پاکستان فوج خلاف وو که نه؟ ښه، د پاکستان فوج خلاف چې هغه د هغې وژل روا دي که نه؟ هغې وژل روا دي او دا تحریک طالبان چې په پاکستان کښې دي دا سپانسر کوي تحریک طالبان؟ نه نه، هغه نه سپانسر کوم، د افغانستان سپانسر کوم، هغوی د امریکې سره جنګېږي. آفرین. ښه، راځه اوس ما ته څنګه سپانسر کوي چې امریکې کښې جنګېږي؟ دلیل یې څه شی ده؟ سپانسر کوي که نه؟ پاکستان خو د هر چې جنګېږي څه کوي؟ هغوی چې جنګېږي څه شی کوي؟ افغانستان طالبان او جهاد کوي. خو ولې چې کوم دی امریکایان دي، ولې حمله پې کوي؟ نو نه یې پرېږدي ځغلې امریکایان وینې تاسو چې اړې ورکړې وې امریکایان اوس غوږ ونیسه، اوس تاسو که اړې ورکړلې په افغانستان کښې خو پاکستان کښې خو هېڅ ضرورت نشته ده چې د حکومت په خلاف دې شیانو باندې را جیک شي. کښېنه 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 وروره کښېنه، که بحث کوې کښېنه، سم کښېنه جیکسه کښېنه. دلته 2900 کسان ناست دي، دا په ملاسې خبرې نه دي، جنت د ټیزونو ځای نه ده. کښېنه احترام وساته، کښېنه احترام وساته، جنت د ټیزونو ځای نه ده. ته کښېنه، ما زه غټ سړی یم که نه یم؟ دلته 900 کسان دي. زه غټ سړی یم که نه یم؟ تر 900 کسان کسانو مخکې په ادب کښېنه. اول ادب زده کړه، غوږ ونیسه ورور، زه تا ته د ورورې خبره کوم. اول ادب زده کړه. ادب چې ده هغه د کورنۍ نه سرچشمه اخلي. 900 کسانو مخکې پوښتې منې نه دومره خبرې نه کول تاسو والله چې سړی کنځل مجبوره کوم. زه تا ته چې وایم اوس، زما خو ګوس کنځل نه دي کړي، زه خو کنځل نه کوم اوس، زه درسره دلیل وایم. 900 کسانو مخکې خلک څه ملي نه، جنت چې ده د ټیزونو ځای نه ده. ښه، جنت 900 کسانو مخکې خلک څه ملي نه، خلک نه رغوندې کښېني خبرې کوي. زه اوس دې خبرې ته بیا راځمه چې په افغانستان کښې تاسو جهاد خلک سپانسروئ، تاسې را سپانسروئ، وایي چې دا جهاد کوي که نه؟ ته وایي چې جهاد کوي د امریکا په وړاندې که نه؟ ښه، دغه جهاد ما ته تعریف کړه، جهاد څه شي ته ویل کېږي؟ تې ما ته تعریف کړه. جهاد هغې ته ویل کېږي د الله په لاره کښې جنګېږي، د الله د رضا دپاره. ښه، څه شي ته وایي دا جهاد؟ کومه کلمه ده؟ دغه ماته ته پرېږده، ته داته پوښتنه مه کوه. ستا د ملا عمر حکومت چې وو هغه ښه وو که دا اوس چې کوم حکومت دی دا ښه دی؟ زما د دې سوال جواب راکړه، زه د ملا عمر جواب درکوم. ما ته جهاد تعریف کړه. تې سپانسر کوې، ته وایي چې جهاد کوي، امریکایان وژنې. ته ما ته مهرباني وکړه، دا جهاد څه شی کلمه ده؟ دا انګلیسي ده، دا فرانسوي ده، دا لغماني ده، دا پسې را تېر شه ایټالوي ده، دا څه شی کلمه ده او معنا یې څه شی ده؟ ښه، دا جهاد فی سبیل الله څه معنا ورکوي؟ دغه معنا یې را ته تعریف یې کړه، یو شی تعریف لري. دا چې د دین خلاف یو کار یې، د هغې خلاف جهاد کوي. ښه، د دین په خلاف باندې چې یو کار یې، د هغې په وړاندې جهاد کېږي. آفرین. دا یې تعریف ده. ښه، پاکستان کښې خو د دین په خلاف باندې ډېر کارونه کوي، د دین په خلاف باندې هیره منډۍ ده، هلته جهاد روا ده پاکستان کښې. بس دا علماو کار دی چې کوم دین د دین خلک دی، هغوی د هغوی کار دی، هغوی دغه خو کوم علما پرېږده، خو تې صادره که نه؟ خو بیا مې اعصاب خرابوي. زه تا نه په اسانه سوالونه کوم، اسانه سوالونه در نه کوم، دې جواب راکړه. جهاد کلمه خپله کلمه کومه کلمه ده؟ دا فرانسوي ده، اردو ده، هندي ده، څه کلمه ده دا جهاد کلمه؟ ته د افغانستان طالب منې که نه منې؟ اوس ته ما سوال جواب راکړې، زه ستا د سوال جواب درکوم. ما تاته وویلې چې دغه جهاد کلمه خپله څه شي ته وایي، کوم څه شي نه اخیستل شوي؟ جهاد باقاعده غټ غټ آیاتونه دي په قرآن کښې. ښه، دغه جهاد خپله څه شي ته وایي؟ دغه خپله جهاد کلمه څه شي ته وایي؟ زده دې ده که زه یې درته ووایم؟ نه ده دې زده؟ جهاد خو ما تاته ووایي که نه، هغه قرآن کښې یو دغه دی آیات دی دا. ښه، قرآن کښې یو آیات ده، څه شی ده مهرباني؟ ومن یقتل فی دغه شان یو آیات دی، اوس رانه هېر دی. ومن یقتل فی سبیل الله داسې. ښه، ومن یقتل فی سبیل الله د څه معنا ورکول کېږي؟ ومن یقتل فی سبیل الله. ښه، مهرباني، دې څه معنا ورکوي؟ د دې معنی دا ده چې د الله په لاره کښې لکه قرباني ورکوي. او دوستانو تاسو فکر ومن یقتل فی سبیل الله، ومن یقتل فی سبیل الله، د دې آیات معنا دا ورکوي چې د الله په لاره کښې تاسې خلک ووژنئ، صحیح ده؟ تاسې کافران ووژنئ، صحیح ده؟ دا معنا ورکوي. او بالکل دا معنا ورکوي. خدای قرآن ته وګوره، قرآن نه ومن یقتل فی سبیل الله دا معنا نه ورکوي چې تاسې د الله تعالی
ګورا ګورا ورور جان ګورا نه مې عربي زده ده نه مې په قرآن کې دغه شیاتونه زده دي نه معنا راته زده ده زه ومن یقتل فی سبیل الله نه زه دومره پوهېږم که تاسو یعنی که تاسو د الله جل جلاله په لارې کې قتل شوی معنا ورکوي قاتلونه نه ده یقتلو یعنی که تاسو قتل شوی دغه معنا ورکوي که تاسو چېرته د الله جل جلاله په لاره کې قتل شوی یعنی قتل شوی یعنی تاسې فی سبیل الله د الله جل جلاله په لاره ګوره ورور جانه زه راځم دې ته خو صحیح ده زه به ستا دا خبر زه به ستا دا خبر ومنم چې په پاکستان کې طالبان سپانسر کې نو ته په افغانستان کې سپانسر کې ته په پاکستان کې ولې نه سپانسر پاکستان کې منډۍ شته ده شراب شته ده مردګوخانې شته ده حکومت همدغه شی ده تاسو ولې هلته سپانسر نه کوئ که دا اسلام ټول په افغانستان کې موجوده ده لا دا تاسو نه مخکې چېرته وایئ دا نن نه دا څلور پنځه لس کاله مخکې تاسو چېرته وایئ زه تا نه دا سوال کوم چېرته مرته پرېږده زه پوهېږم غول دې راغلي ودې شرمولو مالې ته به یو عالم یا به یې تاسو زده یې ما ته هلته چیلنج راکوې ودې شرمولو دا ویډیو اوس لاړه هلته پرته ده ستا ستا ودرېږه قلمجار مې هم یاده قلم چپه کول مې هم زده دي لمبر دی چې هر کله افغانستان ته لاړې که نه ستا لمبر دی پسې کته غیرتي ما دا خبره بل چا ته هم کړې وو خوله مې ناپړي ته کې رس پاکستان ته رسم وطن ته لاړ شه که غیرتي زه وطن څه کوې پاکستان ته رسم وطن خو وطن کښې خو زه مخکېم ومه اوس هم دي او زما په شان باندې زمري اوسېږي پاکستان ته ولاړې که په سل کاله کښې هم را شي په سل کاله کښې زه درې میاشتې بعد پاکستان ته راځم زه به لیف هم کوم او هیرا منډۍ ته به هم یو چکر ځم یاره که ته راغلې که نه پاکستان ته زه به ووایم چې واقعي یاره ته ډېر غیرتي افغان یې د الله په لاره کښې هو خیبر حیدر صاحب هو د الله په لاره کښې چې وژل شوي مړه نه دي بلکې ژوندي دي صحیح ده کېدای شي چې دا معنا ورکړي ستا شکل ولاکه افغانیان ته تللې زه تا له یو افغانۍ را ولم د هغه شکل ته وګوره او خپل شکل ته ته ستا شکل ولا چې روسیان او امریکایان سره لېږي اوس که زه روسی یمه که زه امریکا یمه خو زه وایم چې لا اله الا الله محمد رسول الله مسلمان یم که نه مسلمان خو یې خو هم شکل دې افغانیانو سره نه لېږي که نه ما شکل پورې تا څه تړلې وو زما شکل چې هر شی ده خو ته را سره دلیل منطق نه شکل یا سړی نور ته ځي افلارمه که زه روسي یمه که زه فرانسوي یمه خو یې تا غل خان غل مې دلته وښکل دغه دې اصلیت ده دغه دې اصلیت ده یا پلار ته ځي خو دغه دې اصلیت خو ته چا ته تللی تا په شکل کښې چا ته تللی مور ته دې تللی که پلار ته یعنې ستا پلار پنجابی ده نو داسې قواره خو پښتون نه لري تا ته غوره پنجابي ته تللې لاشه یو ځل د مور نه پښتنه وکړو بېګا ته لاشه مور بیبي نه دې پښتنه وکړو ورته زما پلار څوک ده ستا چې ما ته ښکاره کړېته لاس په یورپ کښې ته پوښتنه وکړه ما ته دې خپل پلار عکس ښکاره که زه وګورم چې ته د پلار زوی یې که نه یې ښکاره که بټوه کښې به در سره وي نه ته پوښتنه وکړه ستا شکل نه لګي د افغانیانو سره ستا شکل خو تا خو په ما شک وکړه او تهسې فکر وکړو چې زه یا امریکایي یا روسي چې هر څوک یم یم کیسه کښې مه اوسه ته دې ما ته د خپل پلار عکس ښکاره که چې زه پوه شم چې ته د پلار زوی ته ښکاره کړه نشته را سره ته څه ثبوت لرې چې تا قواره پلار ته دې راغلې څه ثبوت لرې زما شکل لګي زما د پلار سره نه ثبوت دې څه شی ده ثبوت کومه ده ثبوت لرې ثبوت هغه ثبوت دی چې زما شکل لګي زما د پلار سره خو پلار قواره خو دې دلته وښیه چې زه پوه شوم چې دغه څه دي تا دا قواره پلار ته دې راغلې او پنجابي ته نه ده راغلې یاره پښتانه دومره سره سپین نه وي لکه نه ته چې څومره سور سپین یې تا ته هسې هغه سواتی ورته سور نه وایي اګل مرجان ګوره زه که سور سپین یم که نه یمه زه سور سپین یم که نه یمه داسې ډېر ما ته پیشنهاد کړې د پاکستان له خوا نه وایي ډېر سور سپین یې خوښېږې مې هلته چې پښتنه وکړې پاکستان کښې وایي افغانۍ به کوم وایي ولې وایي دا سرو سپین دي تاسو کښې زموږ نسل نه اوسه شوي یاست پخوا چې وایي زموږ نسل پخوا چې وایي زموږ ته ما ته خپل ثبوت وښیه ته چې ته دې څنګه د پلار زوی دي ته ما ته ثبوت وښیه
ترا کیپ لگ لري کا کغواره چې درته دام کغواره چې دام درته وخی ما دا تاره کلا تاره کا اسې خو اخ به زورک شه زال زال برابر تخت پر خپل مل د پاره څه غړي تاسو قرباني ورکړي خپل مل د پاره ما ته وای کومه چې قرباني خې ما چې ورکړي مثلا خپل مل د پاره څه قرباني ورکړي دا څه رقم چې قرباني خې چې قرباني دی ورکړي چې قرباني دی طالبان طالبان څنګه قربانيانه ورکړي طالبان پاکستان لپاره قرباني ورکړي نو افغانانو لپاره خو نه ورکړي ګوره خبره را لې کوزه شرم نه دی شرم څه ګډو نه پچا وسی به وکی ستا په ملک کې امریکا ناست تا ول د خپل ملک نه امریکا وباسا نو ته بیا بل ته خبرې کو بیا موږ ور چې واکې دي کوزه غیرتی دی تا ته په یوه نه دی ملا سلام ملا عبد السلام ضعیف دی پیژند ملا عبد السلام ضعیف شنه چا ورته چې شی او په درته نشته ده ته ورشه افغانستان ته ورشه چې طالبان ته بم ما ته بم دی ګل خانان لپاره اوس دا خو زه سوال در نه کوم ګوره والله دې تمم نه غور په ولا پټا هم نه والله غور تمم خو لا دې او په ته چیلنج را کړ زه تا نه دا سوال کوم چې ملا عبد الضعیف سلام دی پیژند ملا عبد الضعیف سلام ملا ملا عبد السلام ضعیف ته واکی افغانې او نن ته غیرتی وې په وطن مینه او د وطن سره مینه کې تا افغانستان ته راشه ته یو میاشه یو وخت عالم ورګو او رزوم په افغانستان کې په وخت کې مم په وخت کې مم ګلخان تبا کړ وسیم ګل ګلخان تبا کوم زه زب افغانستان ته رسم افغانستان زما ملک د زما د سوال جواب راکړه ځکه کناډا کې ځکه یورپ کې تا غوندې د لنګمار بچی نه یم زه افغان یم زه لنګمار بچی نه یم قسم دې کری شکل افغانان ته تلې اوس که شکل باندې خو ته سیده پنجاب یې که په شکل یې خو سیده پنجاب یې ته سوال سوال جواب راکې کې قط تک در باندې کې قط تک تختی بنا تختی بنا که غیر دې سوال جواب ز سوال دغه سوال جواب راکې چې دغه ونوار په شپږ میاشتو کې سلور سو پښتانه وژل ولی خلاص تړي ګرځي نه محکمه کې تا داس لید په پاکستان کې خلاص تړي نه ګرځي هغه نیولې له نظر بندې چرته شرط اخلاص نظر بند سلور سو کسانو کې دا نظر بند شرط اخلاص دا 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 بیا زار ته وی زه د پاکستان پښتون یم دا د پاکستان په زوري کې بالا پسې کا عائشہ عافیہ صدیقی سوګوا عافیہ صدیقی ډاکټر او خو استاد د بګرام نه وړي دا عافیہ صدیقی ډاکټر او په بګرام کې څه کول چې بګرام نه ویوړل اغه خو استاسو د افغانان لې لاجونه کول کنه استاسو افغانستان طالبان لې لاجونه کول کنه هغه دې نه وړي دا زمونږ د افغانستان طالبانو لې لاجونه کولا ولې زمونږ د اردو لې لاجونه نه کول چې طالبانو لې لاجونه کول اردو خدای له چې روس راغی روس تر ولاړ چې امریکا پرویز مشرف چې ویلې پرویز مشرف چې ویلې چې ما پیسو به بدل کې اتیا صدیقی خرڅ کړل نه استاسو د مازغه بندي کوي صاحب سپورټ کوي ګوره دا خرڅولو خبرې مکوا خرڅولو خبرې بیا تاسو موږ راو نه کته کې دا خرڅولو خبرې مکوا هغه دنیا ته معلومه ده چې خزي سو خرسي خرڅولو کدي خبرې ترشه دي خبرې ترشه چې دا پاکستان اوس ول دومره قرضه کې ډوب ده قرضه کې ډوب ده هاو مخه دومره اغله په کې راغلي دي چې هغه لوټ کړه نه خو خامخه قرضه کې بډوب نه وسی عمران خان راغلي ان شاء الله دی به خدای غل سوګو چې دومره غله راغلي دا پیسې چیرې مصرف کړي ټول دا یورپ مالک ته وړي دي نو ته بيدان نه جاي دا نه دا کړي دي خاډیر خ یعنی پاکستان کې غله موسیږي نو نو خدای سیاست دانان ټول غله دي افرین ډیر ښه خبر ده بل اخر نه پښتون زه کوم منظور پښتون څنګه یو شخصیت ده منظور پښتون خو یار هغه خو د ملک دشمن دی د پاکستان دشمن دی منظور پښتون ها پاکستان تا ته څه درکړي دي نو تا په خپل ملي اردو سره مینه کې پاکستان ما ته پاسپورت را کړې ما ته شناختی کارت را کړې آزاد قربان دوستانو دوستانو پاکستان د تا پاسپورت ورکړې پاکستان د تشنخت کارت ورکړو پاکستان دې ته ورکړه د یی جو پښتون لوګه یی جد دهشتګر لوګه دوی په پاکستان کې د دهشتګر په نامه یادوي خزورکا یعنی ته طالبان په افغانستان کې سپورت کوي چې دا ډیر ښه کارونه کوي صحیح ده حق کار کوي ولې نه کوي او هغه څنګه و چې نو مسعود چې وی وژاغه بیت الله مسعود او که چې مسعود نومیده څوک
دوستانو چی شی وغه بیت الله مسعود او حکیم الله مسعود هغه څنګه او چوی وجه سی هغه هغه څنګه او د پاکستان فوج خلاف وګنه خا د پاکستان فوج خلاف چی هغه دیری وجل روا دی کنه هغه وجل روا دی او تا طالبان د تحریک طالبان چې پاکستان کې دی دا سپانسر کې تحریک طالبان نه ما هغه نه سپانسر کوم دا افغانستان سپانسر کوم او د امریکای سره جنگیږي آفرین خرازه اوس ما ته څنګه سپانسر کوي چې امریکای کې جنگیږي دلیل څه ده سپانسر کوي کنه پاکستان خو دا هر چې جنگیږي چی کوي وایي چې جنگیږي څه شي کوي افغانستان طالبان او جهاد کوي ولې چې کوم د امریکایانو نه ولې عمل پکې نه پریږدي غلې امریکایان مینه جا و تاسو چې اړې ور کړې وي امریکایان اوس غوږ ونیسا اوس تاسو کا اړې ور کړلې په افغانستان کې او پاکستان کې خو ضرورت نشته چې د حکومت په خلاف دې شیانو باندې راځي کینه وروره کینه کباس کې کینه سم کینه جیک سکه کینه دلته 2900 کسان نه دي دا په ملاسې خبرې نه دي جنب د ټیزونو ځای نه ده کین احترام وساته کین احترام وساته جنب د ټیزونو ځای نه ده زه غټ سړی یم که نه یم دلته 900 کسان دي زه غټ سړی یم که نه یم تر 900 کسان دي 900 کسانو مخکې په ادب کښېنه اول ادب زده کړه غوږ ونیسه ورور زه تا ته د ورورۍ خبره کوم اول ادب زده کړه ادب چې ده هغه د کورنۍ نه سرچشمه اخلي 900 کسانو مخکې دومره خبرې نه کول تاسو والله چې سړی زه تا ته چیرې یم اوس زما خو ګوس کنځل نه دي کړي زه خو کنځل نه کوم اوس زه درسره دلیل 900 کسانو مخکې خلک سملي نه جنت چې ده د ټیزونو ځای نه ده ښه جنت 900 کسانو مخکې خلک سملي نه خلک نر غوندي کینی خبرې کوي زه اوس دې خبرې ته بیا راځم چې په افغانستان کې تاسو جهاد خلک سپانسروئ تاسې را سپانسروئ وایي چې دا جهاد کوي که نه ته وایي چې جهاد کوي د امریکا په وړاندې که نه ښه دغه جهاد ما ته تعریف کړه جهاد څه شته ویل کېږي تې ما ته تعریف کړه جهاد هغې ته ویل کېږي الله په لاره کښې جنګېږي د الله د رضا دپاره څه شته وایي دا جهاد کومه کلمه ده دغه ما ته تعریف کړه ته پرېږده ته داته پوښتنه مه کوه ستا د ملا عمر حکومت چې و هغه ښه و که دا اوس چې کوم حکومت دی دا ښه دی زما د دې سوال جواب راکړه زه د ملا عمر جواب درکړو ما ته جهاد تعریفتی سپانسر کوې ته وایي چې جهاد کوي امریکایان وژني ته ما ته مهرباني وکړو دا جهاد څه شی کلمه ده دا انګلیسي ده دا فرانسوي ده دا لغماني ده دا پسې را تېر شه ایټالوي ده دا څه شی کلمه ده او معنی یې څه شی ده ښه دا جهاد فی سبیل الله څه معنی ورکوي دغه معنی یې را ته تعریف یې کوي یو شی تعریف لري دا چې د دین خلاف یو کار یې د هغې خلاف جهاد کوي ښه د دین په خلاف باندې چې یو کار یې د هغې په وړاندې جهاد کېږي آفرین دا تعریف ده ښه پاکستان کې خو د دین په خلاف باندې ډېر کارونه کوي د دین په خلاف باندې هیرا منډۍ د غل ته جهاد روا ده پاکستان کې خو بس دا علماو کار دی چې کوم دین خلک ته هغوی د هغوی کار دی هغوی دغه کوم علما پرېږده خو تی صادره که نه خو بیا مې اعصاب خرابوي زه تا نه په اسانه سوالونه کوم اسانه سوالونه در نه کوم دې جواب راکړه جهاد کلمه خپله کلمه کومه کلمه ده دا فرانسوي ده اردو ده هندي ده څه کلمه ده دا جهاد کلمه ته د افغانستان طالب منې که نه منې اوس ته ما سوال جواب راکړې زه ستا د سوال جواب درکړو ما تا ته ویلی چې دغه جهاد کلمه خپله څه شته وایي کوم څه شي نه اخیستل شوي جهاد باقاعده غټ غټ حیاتونه دي په قرآن کې ښه دغه جهاد خپله څه شته وایي دغه خپله جهاد کلمه څه شته وایي زده دې لکه زه درته وایم نه ده دې زده جهاد خو ما تا ته وویل که نه هغه قرآن کې یو دغه آیات دی دا ښه قرآن کې یو آیات ده څه شی ده مهرباني ومن يقتل في دغه شان یو آیات دی اوس رانیر دی ومن يقتل في سبيل الله داسې ښه ومن يقتل في سبيل الله د څه معنا ورکول کېږي ومن يقتل في سبيل الله ښه مهرباني دې څه معنا ورکوي د دې معنا دا ده چې د الله په لاره کښې لکه قرباني ورکوي دوستانو تاسو فکر ومن يقتل في سبيل الله ومن يقتل في سبيل الله د دې آیات معنا دا ورکوي چې د الله په لاره کښې تاسې خلک ووژنئ صحیح ده تاسې کافران ووژنئ صحیح ده دا معنا ورکوي بالکل دا معنا ورکوي
خدای قرآن تو غور قرآن و ما یقتلو فی سبیل الله دا دا معنا نه ورکه چې تاسو د قرآن دی الله تعالی په ګوره ګوره ورور جان ګوره نه می عربی زده ده نه می په قرآن کې دغه شیاطونه زده دي نه معنا راته زده ده زه و ما یقتلو فی سبیل الله نه زه دومره پوهېږم که تاسو یعنی که تاسو د الله جل جلاله په لارې کې قتل شوی معنا ورکوي قاتلون نه دا یقتلو یعنی که تاسو قتل شوی دغه معنا ورکوي که تاسو چیرته د الله جل جلاله په لاره کې قتل شوی یعنی قتل شوی یعنی تاسو فی سبیل الله د الله په جل جلاله په لاره کې ګوره ورور جانه زه راځم دې ته خو صحیح ده زه به ستا دا خبر ومنم چې په پاکستان کې طالبان سپانسر کې نو ته په افغانستان کې سپانسر کې ته په پاکستان کې ته په پاکستان کې ولې نه سپانسر پاکستان کې منډۍ شته ده شراب شته ده مردګوخانې شته ده حکومت یې همدغه شی ده تاسو ولې هلته سپانسر نه کوئ که دا اسلام ټول په افغانستان کې موجوده ده نه دا تاسو نه مخکې چېرته وایئ دا نن نه دا څلور پنځه لس کاله مخکې تاسو چېرته وایئ زه تا نه دا سوال کوم چېرته مرته پرېږده زه پوهېږم غول دې راغلي ودې شرمولو خدای ودې شرمولو قلمجار خدای ودې شرمولو ودې شرمولو شین کوتک وختلې مالې ته به یو عالم یا به یې تاسو زده یې ما ته هلته چیلنج راکوې ودې شرمولو دا ویډیو اوس لاړل هلته پرته ده ستا ستا ولرېږه قلمجار مې هم یاده قلم چپه کول مې هم زده دي ستا لمبر دی شهر کله افغانستان ته لاړې که نه ستا لمبر دی پسې که ته غیرتي ما دا خبره بل چاته هم کړې وو خوله مې ناپړي ته کېرې سه پاکستان ته رسم وایم وطن ته لاړ شه که غیرتي زه وطن څه کې پاکستان ته رسم وطن خو وطن کښې خو زه مخکې هم ومه اوس هم دي او زما په شان باندې زمري اوسېږي پاکستان ته ولاړې که په سل کاله کښې هم را شي په سل کاله کښې زه درې میاشتې بعد پاکستان ته راځم زه به لیف هم کوم او هیرا منډۍ ته به هم یو چکر ځم یاره که ته راغلې که نه که ته راغلې که نه پاکستان ته زه به ووایم چې واقعي یاره ته ډېر غیرتي افغان یې د الله په لاره کښې هو خیبر حیدر صاحب هو د الله په لاره کښې چې وژل شوي مړې نه دي بلکې ژوندي دي صحیح ده کېدای شي چې دا معنا ورکړي ستا شکل ولاکه افغانیانو ته تللې زه تا له یو افغانۍ را ولمه د هغه شکل ته وګوره او خپل شکل ته ته ستا شکل ولا چې روسیان او امریکایان سره لېږي اوس که زه روسی یمه که زه امریکه یمه خو زه وایمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله مسلمان یم که نه مسلمان خو یې خو هم شکل دې افغانیانو سره نه لېږي که نه که ما شکل پورې تا څه تړلې وو زما شکل چې هر شی ده خو ته را سره دلیل و منطق نه شکل یا سړی مور ته زي افلار ما که زه روسي یمه که زه فرانسوي یمه خو یې تا غول خان غول مې دلته وښکل دغه دې اصلیت خو دغه دې اصلیت خو ته چا ته تللی تا په شکل کښې چا ته تللی مور ته دې تللی که پلار ته یعنی ستا پلار پنجابی ده نو داسې قواره خو پښتون نه لري تا قواره پنجابي ته تللې تلاشه یو ځل د مور نه پښتنه وکړو بېګا تلاشه مور بیبي نه دې پښتنه وکړو ورته زما پلار څوک ده ستا په پلار کښې څه چې ما ته ښکاره کړې ته ناست په یورپ کښې ته پوښتنه وکړه ما ته د خپل پلار عکس ښکاره که زه وګورم چې ته د پلار زوی یې که نه یې ښکاره که بټوه کښې به در سره یي نه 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 ته پوښتنه وکړه ستا شکل نه لګي د افغانیانو سره ستا شکل ګوره خو تا خو په ما شک وکړه او ته سې فکر وکړو چې زه یې امریکایي یا روسي چې هر څوک یم یم کیسه کښې مه اوسه ته دې ما ته د خپل پلار عکس ښکاره که چې زه پوه شم چې ته دې د پلار زوی یې ته ښکاره که نشته راسره ته څه ثبوت لرې چې تا قواره پلار ته دې راغلې څه ثبوت لرې زما شکل لګي دی ما د پلار سره نه ثبوت دې څه شی ده ثبوت کومه ده ثبوت لرې ثبوت هغه ثبوت دی چې زما شکل لګي دی ما د پلار سره خو پلار قواره خو دې دلته وښیه چې زه پوه شوم چې دغه څه دې تا دا قواره پلار ته دې راغلې او پنجابي ته نه ده راغلې یاره پښتانه دومره سره سپین نه وي لکه نه ته چې څومره سور سپین یې تا ته هسې هغه سواتی ورته سور نه وایي اګل مرجان ګوره زه که سور سپین یم که نه یمه زه سور سپین یم که نه یمه داسې ډېر ما ته پیشنهاد کړې د پاکستان له خوا نه وایي ډېر سور سپین یو خوښېږي مې افغانۍ به وایي کوم هلته چې پښتنه وکړې پاکستان کښې وایي افغانۍ به کوم وایي ولې وایي دا سره سپین دي